دا پاکستان لپاره بد خبره. هین پلان لري 2000 دسمبر کې پاکستان ته تلون کې اوبر او ګرځوي. دا هین حکومت په پلان کې لري چې هغه اوبه چې د هین لالوري پاکستان ته ځي د 2000 کال د دسمبر په میاشت کې مخه ونیسي او نورې پاکستان ته اوبه ور افرې نه کړي. د نړیوالو رسنیو د راپورونو په وینا په دې لړ کې د هین د ترانسپورټ او بو وزارت یو پلان جوړ کړی دی او حکومت ته یې وړاندې کړی دی چې ښایي ژر لاسلیک او کار پرې پیل شي. په 2019 کال کې د هند ترانسپورټ او بو وسایلو وزیر نیتن ګاډ کاری په خپلو خبرو کې ویلي وو چې د دوی حکومت پلان لري چې د هند په اتراکنډ کې د هغو اوبو لپاره ځای جوړ کړي چې پاکستان ته ځي او د پاکستان ته د ورتلو مخه یې ونیسي. پارا فورونی کې ویل شوی دی چې د هند حکومت د پلان تر مخه دوی د اوج سین اوباش چې د راوی سین د اوبو یوه برخه ده د جمو کشمیر چې د هند تر چتر لاندې دی په کاټوا ولسوالۍ کې مخه ونیسي او هلته ورته بند جوړ کړي. د راپورونو په وینا ویل کېږي چې هند او پاکستان په 1980 کال کې د اوبو یو تړون لاسلیک کړی دی چې د هغې له مخې د سینو سیندونو اوبه به پاکستان ته ځي. خو د 2014 کال وروسته د هند حکومت په دې اړه خبرې پیل کړي دي چې پاکستان ته د تلونکو اوبو مخه ونیسي. هند باید د راوی بیس او سلیج سیندونو اوبه پاکستان ته ور فری کړي، خو اوس هند پلان لري چې د 2020 کال د دسمبر میاشتې پورې دغه اوبه په هند کې فاتح کړي او بندونه ورته جوړ کړي تر څو پاکستان ته لاړې نه شي. خو چېرته هند په دې وتوانېږي چې پاکستان ته د ورتلونکو اوبو مخه ونیسي، نو پاکستان به له یوې لوی او سخت بحران سره مخ شي او ښایي ډېر لوی او ستر تاوان وویني. بل لور ته پاکستان له دې هم په ویره کې دی، خو چېرته افغانستان په کابل او کونړ سیندونو باندې د اوبو بندونه جوړ کړي، نو دوی به له هرې لارې د اوبو څخه بې برخې شي او په هیواد کې به یې د اوبو ستر بحران رامنځته شي. همدا لامل دی چې پاکستان تل هڅه کوي په افغانستان کې د بندونو د جوړولو مخه ونیسي.